څوک چې بل سيزي هغه په خپله سوځي څوک چې بل سيزي هغه په خپله سوځي ای چراغه ته به هم سوځي یو ځل د پتنګ تپوس په هم شمینه کیږي وای څومره دې په ژوند کې وسېدل ما شاعر له حیدر په بولونکې شنه لوخره شوم د سترګو په کتل ما یو داسې لوبه په خوب کې جوړه کړې وه په خوب کې داسې غرونو علاقې ته لاړم ګورم دړې دي بهار دی سپرلی دی پټي دي او په دې کې ښکته پورته کونترې ګرځي ما یې راشه لږ ګپ شپ ورسره داسې وکړه نه نو مل پټو کې څه کوئ چې ګرځې بغدادو پورته راځئ زما سره څوکو پورته پټو کې څه کوئ چې ګرځې بغدادو پورته راځئ زما سره څوکو پورته ماته په کتو شي نو ما یې راښه چې ورسره ګپ شپ ورسره ولګوم نو مال په ټوکیا خوا دې خوا تله کاږه واږه کوئ وجونه دا څه کوئ مال چې ښکته پورته په دړو باندې خاته کوئ وجونه دا څه کوئ مال ځان له په خپل من کې باسونه ښه خواږه کوئ وجونه دا څه کوئ مال زه درته ښه او تاسو بد راته کاته کوئ وجونه دا څه کوئ مال را معلومیږي څوک واښه او څوک سابه کوئ وجونه دا څه کوئ نو یو را پاسېده د جودرو د دې موټي نه په لور باندې داسې ټیلي ویل ستا نه پکې څه کار دی نو ما نور کار مې د پکې نشته خو ګوتې به پکې د جودرو شو په دې دړه باندې راوخته وي ورته کې زه په دې لور باندې دا سر مات کوم نو خوارې مې راله سترګې دومره راویستې او ما ویل رښتیا ده دا سر په لور باندې مات نه کړي لور ورسره دی که نه خو راشه داسې شعورونه ورته ووایه چې ځان پورې حیرانه کړي نو مال چې په غوسه جینۍ مال بهار بهار دی د سینې باغ د سمسور دی جینۍ لاس کې د لور دی جینۍ مال په سپینو مټو دي د سرو شنو بنګلو شور دی جینۍ لاس کې د لور دی جینۍ مال څومره ښایسته یې خو په خوله کې د سرور د جینۍ او لاس کې د لور د جینۍ نو دا نور یم پسې راجم شول مړی دا خو لیونی دی نو مال لیونی نه یم سیکا دا یوه د خندانه شنه شوه راګرد شوې وې نو ما ویسې نه چې رښتیا د باندې څه حمله وکړي نو مال خو ګوشیرونو ته مې ودرېدې حیرانه جینۍ شنه شوې د خندانه جینۍ مال په سپینه خوله پسې دې مړ شوم د خفګانه جینۍ شنه شوې د خندانه جینۍ مال یمه مجنون کمه دې نه ګڼم لیلانه جینۍ شنه شوې د خندانه جینۍ مال زه در سره م یره مه کوه د چانه جینۍ شنه شوې د خندانه جینۍ مال ما خو غوښتلې په اسمان وې د الله نه جینۍ شنه شوې د خندانه جینۍ ویل موږ به تا سره ټولې لاړ شو خو ته موږ په څه ساتئ نو مال که راسره ځئ زه بم ساتم په قلبونو کې موږ تا سره ټولې لاړې شو نو ستا کور کوم ځای کې دی ستا کلی کوم ځای کې دی ستا نوم څه دی او ستا قوم څه دی نو مال په قوم تا جک نوم مې رحم زه د دارمال یم او شقي بدحال یمه
مال خواږه شعرونه ښه په خوند ډک د کمال یم او شوق بدحال یم مال ستاسو درګاه ته نن راوستی ذوالجلال یم او شوق بدحال یم مال ظاهر تازه یم دننه زړه کې ډېر ملال یم او شوق بدحال یم مال لکه مۍ غوندې کې ګیر د عشق په جال یم او شوق بدحال یم ویل دا رنګ دې ډېر تور دی او ډېر سوی دی دا ولې نو مال زړه مې جلبل کړو دوستي راویښ شوم جسم نو اب تش ډېر ښه